لسرکوشون دو سری لمبی سرو اننگون لمبی عجب تکرارو گور خیجی دو لمبون لمبی دغه د تاوی نن تر ګردی پختونخوا را تاو شو دغه د تاوی نن تر ګردی پختونخوا را تاو شو ز لا ماشومم چلیدی بمه د غرون لمبی گلمخیا یار استا د سپینی خلی رټلې جواب گلمخیا یار استا د سپینی خلی رټلې جواب لکراوزی لرنو سپینو چینو نلمبی د سپینو وخکو بارانونه می پر وورول د سپینو وخکو بارانونه می پر وورول خومړې می نکړې ستا د ظلم د ورونه لمبی کداسی حال وی همیشه عمر دراز مروته کداسی حال وی همیشه عمر دراز مروته اوخ کی بوینی شی او وینی به د زړونه لمبی لسرکو شوندو سری لمبی سرو ننګونه لمبی عجب تکرار و گور خیجی د لمبونه لمبی دا د بی دیری ګرانو مینوالو په سلامونو ملمانځم هله ده چې روغ جوړ به خوږو لیدونکو ادبی دیره ده او په دغه ادبي دیره کې به مو خوږې اړیکې راخلو ستاسې اندونه به راسره وي او په دې هیله چې د خپرونې تر پایه راسره مله واوسئ او د خپرونې په اوږدو کې راسره خپل اندونه او غزلونه هم شریک کړئ. هغه لیدونکي چې همدا ګړۍ غواړي راسره په خپرونه کې نیغ په نیغه ګډون وکړي نو د سټوډیو د ټیلیفون شمېره مو د ټلویزیون په پرده خپرېږي کولای شي چې د همغې شمېرې له لارې راسره په خپرونه کې راشي او ګډون راسره وکړي. یوه یادونه باید وکړمه چې هغه لیدونکي چې له موږ نه په ادبي دیره کې د سندرو د خپراوي فرمایش لري نو لطفا د نورو لیدونکو وخت باید ونه نیسو. هغه دې د پیغامونو خپرونې ته زنګ ووهي او د پیغامونو د خپرونې له لارې کولی شي چې خپل فرمایش پوره کړي. لومړی اړیکه راسره ده، دغه اړیکه راخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. دغه ګران ورور خبرې نه راتلې له بده مرغه. وی یاری د زور خبره نه ده، قصه سپینه کوه، لا د خندا عادت بدل کا، هولا مینه کوه. ښکلي سړي سره په منه قصه خوند نه کوي، هره خبره د خپل ځان غونې حسینه کوه. بیا هم اړیکه لرو، اړیکې ته ورځو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مه شئ خپرونې ته. خیر اوسې؟ ښه جوړې تکړه یې. روغ رمټ یو ګلابا. ستاسو روغتیا سلامتیا غواړو. مننه. ما سره یو شعر ده. لومړی د خوږه نامه راته واخله وروره، بیا به د شعر ته غوږ پاتې شو. نن مې یوسف همدر دی، پکتیا ولایت د زیاریو ولسوالۍ سپینغر امیرخیلو کلي نه. یوسف وروره، مهرباني وکړه شعر ته دې غوږ پاتې کیږو. چې دا دومره بهانې دي چې دا تی جوړوي، دروغ خو جوړوي، خو بس ډېر ښه یې جوړوي. او د یو ځواب خوراک لر نور د هر څه نه در تېر یم، د زړه شیشه مې ماته دی په څه یې جوړوي. او له توجه نه مو ډېره ډېره مننه. ما سره دا بندیوانان دي. مهرباني. طارق دی، چې تیره دی، چې نصرت الله نصرت دی، مسجد دی، عارف الله عارف دی، درویش ملنګ دی، عمران ماشوم دی. ټولو ته دې زما سلامونه وایه. پخوا یوه سندره غواړو. سندره به وروره د په فرمایشي خپرونه کې درته خپره کړو. ادبي دیره کې د سندرې هیڅ مجال ځکه نه وي زړګیا، چې زموږ خواږه لیدونکي ډېر راسره وي پلاین، نو که هغوی اړیکې روانه کړو هغوی حتما خفه کېږي. بیا هم د خپرونې په پای کې تمه ده چې سندره درته خپره شي. مهرباني. په مخه دې ښه. سلام علیکم. وعلیکم السلام. په مخه مو زړې ګلونه زړګیا، مننه درنه کوو چې خپرونې ته راغلي.
او نړۍ مننه چې ډالۍ دې را سره شریکه کړه. وایي چې چیچو پوری د سپینې خولې خبرې دې خرڅېږي تر هغې وچې خانه مرغلرې دې خرڅېږي. او ستم ستم ته دې مجبوري عاشقان نازونه وایي، ستم ته دې مجبوري عاشقان نازونه وایي، د ظلم کارنامې لکه سندرې دې خرڅېږي. او ضرور به له ډېر کبره پاس په زړونو قدم اخلي، ترخې ترخې په خدای لکه شکرې دې خرڅېږي. او ډېوې دې په اوبو باندې بلیږي، بخت دې ویښ دی، د سرو زرو په نخ تورې ګورګورې دې خرڅېږي. او تر هغې مه راځه عمر، تر هغې مه راځه عمر، دراز مروت به نه مري. تر هغې مه راځه عمر، دراز مروت به نه مري، چې څو پورې کنجکې لرې لرې دې خرڅېږي. بیا هم اړیکه لرو او اړیکې ته ورځو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چړی مشه وروره، که لږ ځان ګوښه کوي څو غږ مو تر موږ درست راشي. ګلابا اړیکه دې را ماته شوه. یادونه بیا وکړم چې زموږ خواږه لیدونکي کله موږ ته زنګ وهي، نو له یو ګوښه ځای نه دې زنګ ووهي، څو خبرې له موږ سره درست وي، اړیکه یې را سره درسته وي. نو دا چې شور ماشور وي په اړیکه کې، او همدارنګې د ټلویزیون غږ هم پورته وي، نو اړیکه یې پرې کیږي. باید له ګوښه له صفا او پاک ځای نه اړیکه را سره ونیسي. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم. السلام علیکم. د دغه ګران ورور هم خبرې نه کېږي، خو اړیکه یې را سره وصل ده. دا چې مصرف یې رانه شي نو اړیکه به یې پرې شي. هله کېدی شي ګوندې زور یې کم شي، هله کېدی شي ګوندې زور یې کم شي، چې د ښایست بل شوی اور یې کم شي. کېدی شي بیا یاری ته غاړه کېږدي، د وخت یاران چې هله هر لور یې کم شي. بیا هم لیدونکی لرو پلان. السلام علیکم. وروره که زما غږ اورې، لومړی د ټلویزیون غږ لږ قرار که چې ګرانه. پښتو ټلویزیون خدای، خو زه نه پوهېږم، تا سره ډېر زیات شور ماشور دی. که زما غږ اورې نو ګران وروره، له عزت خان وروره، که چېرته دغه ټلویزیون غږ دې لږ قرار کړي، یا تا سره چې کوم شور ماشور دی له دغه نه لږ را څنګ ته شي، چې خبرې دې را سره درستې وشي. اوس صحیح شو، مېرمنې وکړئ وروره، ادبي دېره ده، پښتو ټلویزیون ادبي دېره ده. خوشحاله یم ګران وروره، چې مهرباني وکړه. جانانه ټوله شپه، جانانه ټوله شپه کې تا یادوم، ستا د ټوله شپه خندا یادوم. نو سلام ورځ جانان. ډېره مننه کوم، ښه شپه او ښې شېبې ولرې. بیا هم اړیکې ته ورځو چې زموږ لیدونکی په تمه پاتې نه شي. السلام علیکم. السلام علیکم. دغه ورور هم اړیکه را سره وصل ده، خو له بده مرغه چې خبرې نه راځي. بریهله شي بیا هڅه وکړي او دوباره خپرونې ته راشي. زموږ ځینې لیدونکي چې غږ یې تر موږ درست نه راځي، هغه هم په لرو پرتو سیمو کې د شپې د خوانه د ټلیفون د نیمګړتیاو ستونزه ده، چې د شپې د خوانه ځینې سیمو کې ټلیفون کار نه کوي. نو په همدې دلیل د سیګنلو او د پایو د ټلیفوني ستونزو هم
موږ هم ولا تنګ کړي یو او لیدونکي هم تنګ کړي ځکه چې دوی لګښت کوي مصرف کوي او همدارنګې ځان په تکلیف کوي خو بیا هم له ادبي دیرې سره خبرې نه کېږي. په هر صورت ورځو اړیکې ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه وروره خپرونې ته. خیر مننه کوم وروره، خوږه نامه دې راته واخله. له کوم ځای نه راسره په لیکو؟ پکتیکا ولایت سرید ولسوالۍ د شهید الله. شاهد الله مهرباني. شاهد الله وروره، ادبي دیرې ته ادبي دیرې ته مو سره اورې دي. زما سره پکتیکا ولایت کې ملګری دی نور محمد او روز محمد مننه. له ټولو ملګرو ته دې زما نیکې هیلې مینه او درناوی وړاندې کړه. په دې هیله چې هغوی هم راته روغ جوړ وي. نو ادبي دیرې ته څه ډالۍ لرې ګرانه؟ بس زما سره یو شعر دی. مهرباني په مینه یې. اړیکه دې را ماته شوه، ډېر ټکانۍ هم شوې خو بالاخره اړیکه دې را سره پرې شوه. ورځو بل لیدونکي ته. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام شه وروره. روغ رمټ یو ګرانه، را سره دې اړیکه پرې شوه. په دې هیله چې بیا هڅه وکړي او پروګرام ته دوباره زنګ ووهي. بیا هم اړیکه لرو او اړیکې ته ورځو. السلام علیکم. ستاسې دعاګانې مې ملتیا کوي، ستاسې دعاګانې ما ژوندی ساتي. ډېره مننه کوم، خپرونې ته مو هرکلی کوم. په خیر راغلی. امین صاحب په خیر راغلی له پښتونخوا نه. په مینه یې اورو، مهرباني وکړي. زما غریب خوله بهر خندا راشي، زما غریب خوله بهر خندا راشي چې ښکلې ښکلې وي او پخوا راشي. زه به هله روغ رمټ شم ملګرو، چې وړن مینه غواړي په غلا راشي. ډېره مننه امین صاحب، زړګی خدای دې ونازوه، په زړه پورې ډالۍ وه او ډېر ښکلی انتخاب. نو مهرباني وکړي. عبدالحق خاصات په هرات ولایت کې او پیر احمد فریادي تقسیم په هرات ولایت کې دي. هغه رقم محمد قسیم درویش او محمد خواجه کوپار پروګرام جوړ. ډېره مننه. ښه شپه ولرئ. ښې شپې مبارک. ځان مې په تور د تومت تور که ته خوشحال مې کړلې، ځان مې په تور د تومت تور که ته خوشحال مې کړلې. اوس به مې خود نه ویني پاس په تندي خال مې کړلې. اوس به په خپل سیوري ضرور له ډېره کبره خېژي، چې له ډېر نیاز د ماسپښین غوندې زوال مې کړلې. بیا هم ورځو اړیکې ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ای زما د زړه قراره، راشه راشه. ای زما د زړه قراره، راشه راشه. یو ځل که د خدای لپاره راشه راشه. صفخانۍ منډې دې پرېوته ګردونه، صفخانۍ منډې دې پرېوته ګردونه. یو ځل بیا په دغه لاره را
راشه راشه زه ماشوم مې رات جاری او تا غواړي زه ماشوم مې رات جاری او تا غواړي یو ځلته تر پختن یاره راشه راشه یو ځلته تر پختن یاره راشه راشه تلوازه صاحب نه کله احترامات خیر علی خپرونې ته پښتونیار صاحب داسې لکه دغه غږ چې مو راباندې ولګېږي رښتیا هم خوشحالیږم وله پښتونیار صاحب زموږ هغه خواږه لیدونکي چې موږ سره پخوا په خپرونه کې وو له لومړي سر نه راسره دي تر دې دمه نو زموږ د ذهن نقشه یې جوړه کړې ده زموږ د زړه د کور ودانۍ ورباندې ودانه ده نو پښتونیار صاحب خدای دې راوله خپرونې ته پیلی زړالی خو مو الله دې خوشحاله را ډېره مننه بس الله دې ونازوه بس تاسو او د تخنیکي برخه همکارانو ته بیا ټول مینهوالو ته نیک کلي احترامات وړاندې کوم یو غزل د بس درته وړاندې به کړم هیله ده چې د تاسو د ټولو مینهوالو د پاملرنې وړ وګرځېږي بس ډالۍ دې ځانګړی تا ته غزل داسې شروع کېږي وایي ګوره خلک رانه څه را کړي او څه یوسي نور خلق را وسرا کړی او څه یو څه خدا خپل را و هم را کړی او درې سي چا سره واره وای خو څه درځي چا سره واره وای خو ته خو درځي خدا هم به و صحیح خالق اته یو سي یو ځل بیا به مو وطن باندې سفر لای شي یو ځل بیا به مو وطن باندې سفر لای شي بیا به شنو درو تر نه زمو شپاله یو سي او ته څه وبار دې باندې کلمړیږي شته یا باندې دو باندې کله مریږي په بار بار ورته ګوره چې زړه مې خېږي هر څوک را په جامه کې هر څوک را په جامه کې د دوستۍ راشي هر څوک را په جامه کې د دوستۍ راشي ډېر ته تلو کې ډک جیبونه لکه غلې سي یا به ګوره هیڅ ارمان زه پښتون یار نه کړم ګوره هیڅ ارمان زه پښتون یار نه کړم که الله مې ستا پر رخ په ژوندانه یوسي ګوره خلک رانه څه را کړي او څه یوسي خو دا ښکلي رانه غم را کړي او بل یوسي هر څوک را ته په جامه کې د دوستۍ راشي ډېر ته تلو کې ډک جیبونه لکه غلې یوسي یخ به ګوره هېڅ ارمان زه په پښتون یار نه کړم که الله مې ستا پر رخ په ژوندانه یوسي نړۍ مننه زړګیا چې خپرونې ته راغلی او په زړه پورې ډالۍ مو راته سره شریکې کړې یوه نړۍ مننه درنه کوم ښې شېبې ولرې پښتنې هر څه ډالۍ د درته وایي ملامت نه یم که په زړونو باندې لوبې کوي ته ګورې نه شینکي لوټونو باندې لوبې کوي د دې نه بله ترقي د پښتون څه کېدای شي چې په خپل منځ کې په مرګونو باندې لوبې کوي بیا هم ورځو اړیکې ته السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه ورور خبرونه ته ګران ورور اړیکه دې را سوي شو او په دې هیله چې هیله نشي بیا هڅه وکړه پروګرام الله دوام لري پروګرام کې لا وخت شته نو کولای شي چې بیا را سره خبرونه کې ګډون وکړي ورزو بیا هم کوم لیدونکو را سره په اړې پکې ده السلام علیکم بیا هم د ګران ورور اړیکه را سره پرې شوه ورځو یوې بلې اړیکې ته سکایپ اړیکه لرو او ورځو د سکایپ اړیکې ته سلامونه مې ومنه ورور السلام علیکم ورور جوړې کرارې ده روغ رمټې ما ګلاب خدای دې راوله خپرونې ته دې هرکلی کوم سروری سے بیا ہم دا تہر کلائے کوم خوشحال ایم چی فنن شپا کے دے ہم را سرا راک شریک تے او زنے دے خیر سے یا غزل گرم اکدے خوخی دے برطور دے گئے میرا بانی وک پمی نیا اور گلا احمد خانی صاحب لکھلی را فکر کوم وائی په سپنخ کې د سرو شونډو د رنګ طرفداران دي په سوله کې هم خلق ستا د جنګ طرفداران دي او اهنګ غواړي په ژوند او په غزل کې پښتانه چې په جنګ کې هم د سرو تورو د شنګ طرفداران دي
لفو لفو اوخ کی هر شپه ور باندې پاشي یو څوک ستا چې د دې توپک د زنګ طرفداران دي د ژوند د شپو او ورځو د ترکیب په خوند پوهېږي پر سپینه سینه باندې د لونګ طرفداران دي او آخر کې وایي د سترګو په نخرو کې د احمد فن وژلی د ظلم هم د دې مینې تر څنګ طرفداران دي. وا وا ډېر ښه په زړه پورې سرولې سرملګري لرو وزما د غلام رسول او محمد شمل همداسې محمد اسلام او حبیب الله راسره ملګري دي چې تاسو ته او ټول د پښتو تلویزیون اورېدونکو ته سلامونه کوي. زما سلامونه مینه درناوی هم ورته وړاندې کړه په دې هیله چې هغوی هم راته روغ جوړ وي. سرورې صاحب نړۍ مننه درنه کوم چې پروګرام ته راغلې راسره ګډون ښکلي. هر څوک د چا زړونه په درواغو ساتي ښکلي هر څوک د چا زړونه په درواغو ساتي ملامت نه وي خپل ځانونه په درواغو ساتي. مونږه یو زړه په دوه درواغو غولولی نه شو خلک ګردي ګردي کورونه په درواغو ساتي. بیا هم ورځو اړیکې ته. السلام علیکم. اړیکه تېره ماته شوه ګرانه. هغه ابلیس د ځان نه جوړه پرېخته کړي داسې هغه ابلیس له ځان نه جوړه پرېخته کړي داسې خپل خلاصه چې نور لکونه په درواغو ساتي. بیا هم اړیکه لرو اړیکه راخلو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. زړګی سلامونه مې ومنه ښه راغلاست درته وایم خپرونې ته ستړي مه شئ. وعلیکم السلام محبوب اکبر یم له پکتیکا څخه مې اړیکه نیولې. محمد اکبر وروره له پکتیکا نه درته بیا هم هرکلی وایم. څنګه لکه چې نننۍ خپرونې ته د لومړۍ اړیکه ده چې نیولې د محمد اکبر وروره. بالکل محبوب اکبر یم درو بخښه. خا محبوب اکبر ما باید وبخښې چې ځکه د غوږې ستونزه ده او غږ مې سم وانه اورېدای شو. په هر صورت اکبر صاحب څه لرئ خپرونې ته ادبي دیرې ته؟ او لومړی خو د ادبي دیرې د خپرونې په اړه راسره خپله مشوره نظر شریک کړه. څنګه روانه ده د خپرونه؟ ستاسې خوښېږي نه م خوښېږي؟ مننه خپرونه خو م ډېره په زړه پورې ده او تاسې ډېره مننه کوم چې دا کوم خپرونې چمتو کوئ او موږ ته دا شاعرانه راپېژنې. بیا هم له تاسې څخه ډېره مننه کوم. له تا نه مننه. له تاسې ښاغلو ټولو نه مننه چې موږ ته دومره مینه راکوئ موږ نازوئ. په هر صورت محبوب صاحب څه لرئ خپرونې ته؟ یو غزل لرم خو یو څو لنډ بیتونه به درته ووایم. مهرباني په مینه یې اورو. مننه. د زړه بلبل خو مې ایسار شو په کښې او غواړم د مرګ انتظار شو په کښې زما غربي برخه هم وکړله د غمو درمن چې تیار شو په کښې. او زه لسمل به حتی کډه وکړم د ستا د مینې کښې انکار شو په کښې. خدای پمان. ډېره مننه کوم اکبر صاحب. یوه نړۍ مننه چې پروګرام ته دې راسره اړیکه ونیوله. هغه جرګې د مشرانو کور دې هم ودان وي چې یو تر بله دوه قومونه په درواغو ساتي. او دغه سړی زموږ د چم له دستور هم خبر کا له موږ سوا نور دې لوزونو په درواغو ساتي. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم. که پس له مرګه مې په قبر تېرېدلې کله سوال کوه خو د جواب را نه ګیلمه کوه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زړګیه ښه راغلاست درته وایم. زما مینه درناوی هم ومنه. ټول مدام تاسې ته د پښتو ټولو لیدونکو ته سلامونه مینه ډالی کوم. وعلیکم السلام. زموږ سلامونه او مینه هم ومنه. خوشحاله یم اړیکه دې راسره وصل ګلابه خبرې دې راسره کېږي. غږ دې راته ډېر په زړه پورې دی او باور لرم د زړه په پاڼه مې لیکې دی خو له خوږې نامې نه دې هم باید برخمن شي.
کور مېبان نورګل تدابی غم د زبل مرکز قلات شهر څخه در سره په اړیکه کې یم. نورګل تدابی خدای دې راوله له پکتیا نه که نه؟ له زابل ولایت نه. زابل نه دا راته وایه چې په زابل کې څه کارونه کوئ هلته د ژوندانه په چارو کې په څه کارونو باندې بوخت یئ؟ دلته معرف ریاست کښې کار کوم، د مدیریت په بس کښې کار کوم، دلته لګیا یم زابلیانو په خدمت کښې یو. نو له لوګر ورسه راغلم، دلته مسافرۍ شپې دي، خپل وطن کښې سبا کوونو. ښه، نو خپل وطن کښې خو زړګیه څوک مسافر نه وي. دا راته ووایه چې ادبي دې سره دې له دې مخکې هم اړیکه نیولې ده؟ بلې، مخکې هم اړیکه نیولې، خو متاسفانه اوس هم ستاسې د پروګرامونو سره ډېره علاقه لرم. نو اوس هم فعلاً تلویزیون ته نه یم ناست، البته نو د سترګي اړیکه روغ شوه درته وغږېدمه. ډېره مننه کوم نورګله وروره چې بیا هم را سره دومره مینه لرئ چې بیا له ټلویزیونه را سره اړیکه نیسئ. نړۍ مننه. خپرونې ته څه لرئ؟ اجازه وي درته اورم. مهرباني وکړئ، په مینه یې اورې ګلابه. بس ټولو پښتنو ته د ډالۍ وي، وایي د درویش ټولنیز شبیتونه دي، وایي مونږ که هر څومره بلوسېدو لاس په ګرېوان و سره. وا وا، مونږ که هر څومره بلوسېدو لاس په ګرېوان و سره، عجیبه دا وه چې په یوه لاس روان و سره. وا وا، بیا ووایه دا باید. وایي مونږ که هر څومره بلوسېدو لاس په ګرېوان و سره، عجیبه دا وه په یوه لار به روان و سره. واوا واوا، او یاته به د یو بل په خوږو نمړې، ته به د یو بل په بله شېبه کښې په نه خبره روان سره سره ډېر په زړه پورې. ګټې نه ملنګان وو زمونږ ډېرې ګټې نه خوښېدې په تاوان و سره، او یو به د بل په روح کښې حل وو فاصله به نه وه. یو به د بل په روح کښې حل وو فاصله به نه وه، په شنې فضا کښې د نګهت غوندې پریشان و سره. او بس چې نظر به د لمحې د پاره بیل کړو سره، بس چې نظر به د لمحې د پاره بیل کړو سره، څومره به ژر ژر د لیدلو په ارمان و سره. او مونږ که هر څومره اوسېدو لاس په ګرېوان سره. ډېره مننه کوم نورګله وروره، په زړه پورې ډالۍ وه، او ډېر ښکلی انتخاب، ښکلی ډیپلوما، او په ښکلی انداز سره رښتیا هم د شعر هغه خپل حق ادایانه دې کړې وه. نړۍ مننه بیا هم درنه کوم. ورزو اړیکې ته ورزو، بیا له اړیکې لنډې دمې ته ځو. السلام علیکم. السلام علیکم. راسره نه کېږي، لګښت به در باندې نه راولو. نورګل ورور ته دې ډالۍ وي، دا چې دام سر کښې را سره ډېر غمجن باید شریک کړي. نو همدغه ورته یو باید دی وایي چې اوس دې تیر شوي دوران قبر سر ته ناست، اوس دې تیر شوی دوران قبر سر ته ناست، اوسه تل ښه دی، ښه در باندې وشول قبرجنه یاره. بیا هم اړیکې ته ورځو او اړیکه راخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خدای دې راوله خپرونې ته، خو له بده مرغه له راتګ سره سم اړیکه یې را سره ماته شوه. خو په هر صورت خوږو لیدونکو، د دمې وخت هم رارسېدلی دی، نو ورځو یوې لنډې دمې ته، او له دمې وروسته خپرونه دوام لري. له موږ سره پاتې شئ، چیرې مزه. د شپې په خوب وینم ثواب، ورځې عذاب وخېژي.
د شپې په خوب وینم ثواب ورځې عذاب وخیژي چاته چې لاس د یارانې ورکړم قصاب وخیژي زه چې له کوم ښکلي د کومې قصې تمه کوم هغه رزیل په هغه رنگ خانه خراب وخیژي د شپې په خوب وینم ثواب ورځې عذاب وخیژي چاته چې لاس د یارانې ورکړم قصاب وخیژي بیا هم خوګولیدن کو خرغ لاس دې لشي تر دا غړې مر سره خوخي خوشاله او سوکاله شی بی لرلې وي درنو لیدن کو ادبی دیره دا کړ دا غړې را سره خبرونه کې د غړون هڅه کوي نو د سټډیو د ټلیفون شمیره مو د ټلویزیون په پرده خبرې کولای شي چې د یاد شمیرې لارې را سره پروګرام کې غړون وکړي بیا هم اړیکه را سره په لیکه دا راخلو السلام علیکم وعلیکم السلام روزګان تاسو جوړ په خیر ستاسو روغتیا غواړم موږ روغ رمټیو ستاسو سلامتی مو ارمان دی خو لا بعد مرغ چې اړیکه جرا سره پریش وا په دې هله چې بیا هڅه وکړي لا د خبرونې څه شی به پاتې دي په دې هله چې نه هلي هم نشي د سنځره تخنیک سنځري دادو هوا د خرابوالي د لاین او د شبکې د ستونزې بلا ستونزې خدا بزغمو په هر صورت بل لیدون کې هم پلاین لرو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه زړګي خبرونه صحت خدې جوړې دوستو ته به ډېر مننه ولا تاسو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام زموږ مینا درناوی او سلامونه نیکې مطلع په پلان د دبل ورک شرف او سوالي سمې کې په پال سپ بیا هم د ته هر کله کوم لا زابل نه ماشي تر اوسه پر دې نه خو هر پر کې د شه روغ را مو په پال سپ تاسو شمن څنګه تیریږي زابل کې بل بس شو دې شکر دې یو شیر لرم دا وړلې کوم اورې مهرباني فمینه یا ورو ګلابا اواز مه اوري مهرباني وای زمرمان يم ایمان لرمه کمزور نه يم زه قران لرمه واه واه ستاله تو فق ویره دلې نسم زه اكيد لرم زبان رمه ما د اسلام په لاره تا خړې دي په جنات کې هم جانان لرم دې ډېر ډېر مننه خجبن ولري ډېر مننه زر خدای دې به مينې مکه ته څه خبرې چې څه حال کې ژوندۍ تیروم ته څه خبرې چې څه حال کې ژوندۍ تیروم ستاد خایس سر کې ژوندۍ تیروم هغه به خدای زده چې بیا راشي او کنه ملګرو زی هغه سه استقبال کې زندگی تیروم به هم مړی کلرو ورزو اړیکې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه ورور خبرونه فرحه جوړ په خیر روغ رمټو ګلابا تاسو روغتیا غواړو دا د ټلویزیون غږ د کلک قرار کې زړیا نو خبرې مننه کوم خوشاله یم چې اړیکه در سره وصل کیږي ګرانه نو څو ورځې په خبرونه کې راغر وی راځه لنه کمرغه چې اړیکې درا سره وصل ده زمونږ د ټلیفوني لاین اړیکې ډېر د لاین ډېر مصروفي نو بدون کې نامې خدای ډېری هغه خوش چانس وي چې
خپرونه کې را سره وتوانېږي چې اړیکه ونیسي او اړیکه را سره روخ شي. په هر صورت همت صاحب په اړیکو باندې باور هم په کار نه دی که نه، ځکه چې یو خدا ده چې شپه ده ځکه اړیکې پرې کېږي او بل دا چې اړیکه ډېره مصروفه وي نو هم بیا اړیکه کېدای شي پرې شي. راوړې ډالۍ ته دې غوږ پاتې کېږو زړګیا. وعلیکم السلام وروره. دغه شور ما شور نه کله څنګ ته شي نو غږ ودي درست راشي چاړي کې دی را سره پرې نشي روغ رمټیو زړګیا. ستاسو روغتیا سلامتیا او آرامتیا لره به غواړو په دې هیله چې روغ رمټی راته او د صحت جامې دې هم پتن وي ګلابا. نو خوږه نامه دې راته واخله. شکر د خدای تعالی له وروره زه یو شعر لرم. شیر خو لرې بالکل، شیر ته دې غوږ پاتې کېږو زړګیا. خو خوږه نامه دې هم راته واخله چې نوم یې محمدالله دی، د پکتیا ولایت کې د تخار په ولایت کې په ملي اردو په ځواکونو کې وظیفه اجرا کوم. بس له تخار نه درته بیا هم هرکلی کوم محمدالله وروره. مهرباني وکړه شیر ته دې غوږ پاتې کېږو. چېرته غوږ کېږه؟ خیاله لږ مې پرېږده، د غزل دنیا رنګینه ده. ما باندې وریږي لکه واوره سپینه سپینه ده. واو زه ورته سینه یمه، هغه لار نیولې ده. ما باندې مینه ښکاري، ما سره یې مینه ده. لا کوي ادا کوي، بلا بلا نخرې کوي. دا په زړه سپا خیر د توره لونګینه ده. ګرانې محمدالله بنجارنه یم میان یره، واخله شونډې سرې ده، ما راوړي د زړه وینه ده. ډېر په زړه پورې. دا زما شعر و. ما سره بل ډانډیوالان ناست دي لکه دولت استوال، سردار غزنیوال، کمال الدین نورستانی، ویدالله ننګرهاری، یوسف خان پشهي او رحیم الله کونړی او کرامت ننګرهاری، دا ټول تاسو ته سلامونه وایي. ټولو ته دې زما سلامونه وایه. خدای دې وکړي چې دوی د ژوند په ټولو چارو کې بریالي سرفراز او سرلوړې واوسي. بریا مو غواړمه، سرلوړي مو غواړمه، سرفراز اوسیم. بیا هم وعلیکم سلام، ډېره مننه. ښه شېبې ولرئ، ښه ژوند مو په برخه، خدای مو په چارو کې بریالي لره. بیا هم اړیکه لرو او اړیکه رخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. د دغه ورور هم خبرې نه کېږي او دا چې په دوی مصرف رانه شي نو الله همدې مده اړیکه هم پرې کېږي را سره. بیا هم اړیکه لرو او ورځو اړیکې ته. السلام علیکم. روغ رمټي و، خدای دې راوله خپرونې ته. روغ رمټي و مقبل صاحب، ستاسو روغتیا سلامتیا لره به غواړو په دې هیله چې د صحت جامې مو په تن وي. مننه کوم خدای صاحب، کړی دي خوښې دي چې خپلوۍ ته مې راوړي دي او اورېدونکو ستاسو خوښې دي. مهرباني وکړئ په مینه یې اورو زړګیا. وایي دغه دوبې نه په خیرات دی، سړي ګرمې نه په خیرات دی، په شرینو کښې به ور کوم. واو او کریزه صاحب یو بل دی،
وای دستا سر دک دخالو بچیا اچ مور دستا بسا سر دک دخالو اخ لالو بچیا تیری بیسی بندوم رو نیسالا چکو خیر بدی دیر پزر پوری و خلی انتخاب و مقبل سب خدای دی ونازه و طول ملگر و یاران و زولو تری زما سلامونه نیکی هیلی وړاندې که به هیله چه خیشی بی ولره خشون ولره مانانا کون پیزه سب یو دسی خوان پی شیر ما تا داله کتا ولی نه ز طول تا تا داله ما به هیله چه ما او منه زرگیا نو ز خستاسی ده خدمت ده پاره دلتا ناسیم پدې له چې زما دغه چوپړ دغه خدمت ستاسو د خوښۍ خوشحالۍ او د مسکا لامل شي نو زما هم دغه ارمان ده چې زه ستاسو د خوشحالۍ لامل وګرځم بس منا نکوم مقبل صاحب له تلویزیون نه واوره زه درته یو غزل ډالۍ کوم نو په دې هیله چې وی منی ډېره مننه کوم ځانګړی ډالۍ ده مقبل صاحب ته وایي لکه لمانځه مختدي له امام مخکې نه ځي داسې مې زړه له هغه ښکلي نګام مخکې نه ځي بادشاه عبس کوي تنقید په تسلسل د ولس نظم به څه ترقي وکړي نظام مخکې نه ځي دا ستا ښایست په خپل ځای خو عشق لوی مقام دی دا ستا ښایست په خپل ځای خو عشق لوی مقام دی پښتو پښتو ده خو اکثر له اسلام مخکې نه ځي زه به قدم د خپل ضمیر نه خلاف څنګه اخلم دا خو به ویني چې د ځان نه غلام مخکې نه ځي هغه پخوا ولګي او تن دې خو به ستا یاد وي هغه پخوا لوګي او تن دې خو به ستا یاد وي دا سوچ غلط دی د دې خلکو چې قام مخکې نه ځي او هغه سړی له نورو خلکو مخکې څنګه درومي چا خو ویل چې الزام شوی بدنام مخکې نه ځي او د رقیبانو تر څوکۍ او مردراز مروته اوس می اکثر یار ته دعا او سلام مخکې نه ځي په دې هیله چې مقبل صاحب منلی وي دغه ډالۍ نو بیا هم اړیکه لرو او اړیکه راخلو چې د خپرونې د پای شېبې کیدونکي هم دي السلام علیکم روغ رمټې و ګلابه خدای دې راوله خپرونې ته ستاسې روغتیا مو ارمان دی مننه کوم روغ رمټیو موږ ښه یو ستاسې ښهتوب ښهوالی او سرلوړي مو یوازینۍ هیله ده خوږه نامه دې راته واخله زړه دې وله چې غږ دې راباندې خوږ لګي خو بیا هم ذهن دی نو احمد ساحل وفا انده سی دی محمد شخان وفا وفا سب خدای ترا والا خبرونی تا نو دغا ده تلیفون دغا غوگه چی دی کلا کلا لکرکیچ کئی چی دغا نمونو که زی تیروه زمانو پا دی بانی ما بخی نو بلکل بلکل خاموش رو یه جون دا سلام وان تا غزال دیگه دا سی ویانی بار خسریتو بین بخوا یانی بار خسریتو بین بخوا یانی بخت لگ دیگار وی چی دل بر لیا دیدالی یانی طول بار خخو بین بخوا حکم جان ریا یوکانی دی سحرا ویانی کلی مهم تو بین بخوا دیر منا نکوان بسی بندو رو را بدو کچی دیدو کستاسو دیتا وارو دبی وفا صاحب په زړه پورې و ډېر ښکلی انتخاب دې کړی و او ښکلي بیتونه دې انتخاب کړي وه یوه نړۍ مننه درنه کوم ښې شېبې ښه ژوند ولرئ ستا نه ښه مننه کوم حاجي
په داتو رښتیا چې موږ ټول دومره زحمات وباته خو نو یو ان جوړ دی افضل مقبول سلامونه یې کې هیله تاسو ته ورکړی دا بس ټول ته ته چې څوک افغانان ته پښتانه هلته ویني څنګه دی وی ملګری دی وی دوستان دی وی ټول ته زما مینا وایا ټول ته زما سلامونه او نیکی هیله وړاندې کا پرې هله چې ټول ته روغ او جوړ خوشاله او سوکاله ووسی مننه دې زما بیر ته لراټو او افغانانو د سر لوري په شینه کې خو یو کې زموږ ګران افغانستان انداز په سوال وایي امين امين بس زموږ هم ایواز نه هیله امدا دا تاسو دې سلوړی وای تاسو دې راته مننه کوم راز بابا ډیر مننه کوم خلی ونیوم ګوره دی وخت کې اخلاص میکاوه خلی ونیوم ګوره دی وخت کې اخلاص میکاوه د خپل لاسه می خپل ځان ته اغزی وکړل بیا هم اړیکه لرو او ورزو د اړیکې په لور السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه وروره خبرونه والا فلان مې چې اړه کړو چې واده د سلاک لاړ دې هم د فزنه ته ولاړ محمد صادق وروره تلویزیون غږ دې ډیر لوړ دی لا به د مرګ چې غږ دې بیا ته یې نکاس کړي مو غږ هم نکاس کړي د سلاک لاړ دې هم مهرباني څومره وړي دې ادبي دې رې ته ګران ورو ما د پښتو لپاره فارغ شکه ډالې مهرباني وکړه په مینه او وروره څوک کنه درنه ډالې ده اولای د دې ځای ما د پاکستان رمرمه دا ما د ځکه پاکستان رمرمه او یوه ما پښتو نن دې فرانه ما سمره مننه کوم ساده کوروره ایو نړۍ مننه شي پروګرام ترالی اړیکه دی را سره په خبرونه کې تر سره غډون وکي ورزو بلې اړیکه ته او دا غره اړیکه را پورته کوو ګورو چې څوک دی یا هغه هم را سره پېښه ځکه چې ترڅو ترجمه لاندې بیان نشم کوای ځکه ترڅو ترجمه لاندې بیان نشم کوای تر هغه چا سره په یو ځای گزاران نشم کوای زما د پاره دغه ډیره د چې زړه می درکړ زما د پاره دغه ډیره د چې زړه می درکړ د دینه پس لالې نور تاوان نشم کوای او چې یو پتا ژړم او بل دې ستاله غم په زړه زه په یو مړ پسې دوزله ارمان نشم کوای بیا هم اړی کلرو اړی کر خلو السلام علیکم بل السلام علیکم برخاص علی کوم وخت وکړ همت همت سه خدای درا ولا به هم درته هر کله وای ما درته مخ کی ویل چې اړی کو باندې هیڅ باور کول په کار نه دی نو مهرباني ګرانه ډالې ته وخت پاتې کیګو زما غا غوړې همت سه بلې بیا ما هغه څنګه تکرار ده چې مخکې تکرار و نو اړیکه را سره وصل و خو له بده مرګه چې خبرې را سره نه کیدي خو په هر صورت بل اړیکه لرو د خبرونې د پای شي بي دی اړیکه را خلو السلام علیکم بله السلام علیکم څنګه جوړ خیر روغ رمټي وګرا به تاسو روغتیا غواړم بله غږ بیا ورما ګرانه روغ رمټیو ستاسو روغتیا سلامتی غواړو خوږه نامه دې راته واخله ګرانه وروره د خپرونې د پای شي بي دي بي سي سید عبدالله عبدالله وروره له کونړ نه د اړیکه نیولې که نه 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 غزني ولایت نه غزني نه نو په خیر راغلی بیا هم درته ښه راغلاست وایم خپرونه بیخي د پای شیبو ته نږدې شوې ده راوړې ډالۍ ته دې غوږ پاتې کیږو زړیا یوه څلوریزه لرم ډالۍ زه خاص تا غواړم چې ترې مهرباني مهرباني وکړه په خوله به جنګ درسره وکړم په خوله به جنګ درسره وکړم تر سترګو لاندې به زارۍ درته کوم وایي څوک وفادار څوک بې وفا وي څوک وفادار څوک بې وفا وي څو وفادار دی او فقده کوي ډیره مننه بس همدومره او نور
قسم خشبي ډیر مننه کوم عبد الله وروره خشبي خوشون او خشبه ولري نو وګورو ورسته اړې کرا خلو او لدی اړې کې ورسته به بیا ل خبرونه اجازه خلو السلام علیکم روغ رموتی و گلابه خدای دی راول خبرونه ته ودان سب خیر علی قومینه یا ورو ودان صاحب د خبرونه د پای شي بی دی مهرباني وای زمون خو په خوشحالي کې کلا د یار غوونه دي تمه دي کلا د زو زو د جنا او چې شو دی د سر غو کې چې دي کا واه وای ان پلان کیا کړی اسنه ډېره مننه یوه نړۍ مننه کوم وایي څه داسې نه ده چې بس واړه عمر خوار مې که ځان څه داسې نه ده چې بس واړه عمر خوار مې که ځان مې ښکاري که پروا نشته دی که ښکار مې کړه ځان ما په یوه غشي په خدای چې دوه ښکارونه وکړل یو مې په خلا که مرور او بل هوښیار مې که ځان او دا د یارانو برکت دی او احسان یې هم دی چې نه مې وکړه بغاوت او نه ازار مې که ځان ځان ته خفه نه یم خو تا ته به بیخي ګرانه شي ځان ته خفه نه یم خو تا ته به بیخي ګرانه شي د سترګو توره که یو ځل درنه وزګار مې که ځان او مخکې په ځان وم اوس د ځان شم ځان مې وپېژانده دا ستا په شانې چې د هر یو سړي یار مې که ځان زه دې غمجن کړم دا منم خو ته په زړه کې وایې بې لارې کړی دی وم سم څنګه په لار مې که ځان او د دې سره سره د ښار ښه مطالعه مې وشوه خفه پرې نه یم تر څه وخته که د ښار مې که ځان له پېښې بیا عمر دراز مروته تېښته نه شي خو دومره وشوه چې ویده عمره بیدار مې که ځان له ټولو خوږو لیدونکو په مننه چې په پروګرام کې را سره ګډون وکړه او له هغو لیدونکو په بښنې چې په خپرونه کې د ګډون وس ونه رسېده یا په خپرونه کې را سره ګډون ونه کولی شو له هغو لیدونکو بښنه غواړو د نننۍ ادبي دیرې لمن همدلته رانغاړو تر بلې ادبي دیرې مو فرهاد پیلوځی د ستر څښتن په پاک او سپېڅلي نوم سپاري تاسې چې هر چیرې وایي ښاد ودان او بریالی ژوند ولرئ ډېره مننه کوم